بسم الله الرحمن الرحیم. د المقدس خیر بنسټ قدرمن لیدونکو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. درنو ملګرو، یو ځل بیا د تیر په څیر د هغې ماشوم لیدلو ته راغلو، کوم ماشوم چې موږ ویډیو کړې وه او په دغه مور او پلار یې ډېرې سختۍ تېرې کړې وې. پلار یو طرف ته په غربت کې راګیر و، د دغه ماشوم دپاره یې د کور سیولر او یوه وزه هم خرڅه کړې وه او د دې ګلالي بچوڼې علاج پرې نه و شوی. د دې ماشوم مشکل وروسته له هغې معلوم شو چې کله موږ ویډیو وکړه او دغه ماشوم یې ښار ته ویوړو، ځکه تر هغې مخکې ښار ته نه و وړی، دا وس یې نه و چې ښار تر ښاره یې ویسي. په دې ماشوم کې 21 ملي تیږه وه درنو ملګرو، او تر هغې مخکې د دې دا معلومات نه کېده په کلیوالو ډاکټرانو کې، ځکه دلته هغه مشینګیرۍ نشته چې د دې ماشوم صحیح څېړنه یې کړې وی او دا یې معلومه کړې وی چې په دې کې تیږه ده یا کوم تکلیف دی ورته. چا به ورته یو قسم دوا ورکوله، چا بل قسم. بالاخر د جلال آباد ښار ته مو دغه ماشوم ولیږل، خو دغه ماشوم د چا په مرسته باندې لاړ، دا ستاسې مرسته وه. هغه وخت کې په لومړي ځل باندې 12,000 روپۍ چې هغه هم کلدارې وې، هغه دې ته راجمع شوې. ماشوم ډېر په تکلیف کو، موږ سم د واره ورته هغه روپۍ ورکړې، ماشوم یې ښار ته ولېږلو. دوهمه ویډیو موږ بیا په ملګرو باندې غږ وکړو، ځکه روپۍ د پلار سره نه وې. دویمه ویډیو وکړه چې ویډیو مو شیر کړه، نورو ملګرو چا دته په لاس باندې مرستې وسپارلې. یو ورور چې همایون نومېده، د بهر هیواد نه د لاورجان په لاس باندې 14,000 کلدارې رالیږلي دي، او د ټولو ورونو مرستې چې وې چا دته هم په لاس ورکړې. خو بالاخر د ستاسو د مرستو نتیجه دا وه او رنګ یې دا راوه چې دغه 21 ملي تیږه د ماشوم نه ووته او دا د نن روغ رمټ دی او د پلار په مخ باندې لا هم نن موږ مسکا ولیده. درنو ملګرو، اړمنه کورنۍ وه او بیخي داسې تکلیف ورته چې خوا او شاته ګاونډیان چې وو دوی هم ورسره ځورېدل او وس یې نه و برابر. نو قدرمنو ملګرو، د خوشحالۍ ځای دغه یو زموږ دپاره د ویاړ او د فخر خبره دا وي چې موږ کله د یو چا په وړاندې قدمونه کیږدو، که هغه یتیم وي، کونډه وي، دغسې معلولین وي او یا غریب وي، ویډیو وکړو او تاسو هم ملاتړ وکړئ او د هغې یو څه ګزاره وشي، دا زموږ دپاره د فخر خبره ده. نو درنو ملګرو، خدای تاسو ته د ټولو مرستو نیکې بدلې درکړي. د مختلفو ځایونو نه ملګرو مرستې کړې وي او دا د دغه مشکل د دې ماشوم پای ته ورساو. په آینده کې هم څه ټېسټونه او دوایانې یو ورور د لنډي کوتل نه هم را سره دا وعده وکړه چې انشاءالله چې څومره دوایي ته ضرورت وي هغه به درته زه در ولېږم. هغه له دې هم الله رب العزت ته هغه نیت اجرونه ورکړي. اوس وخت کې خو دوا ورته موږ اخیستې وه، که په آینده کې دوا ته ضرورت وي انشاءالله هغې ورور هم ویلي دي او انشاءالله د دې نه بعد به په دې ماشوم باندې کوم مشکل ځکه نه راځي چې مهم مشکل چې و د هغې نه دغه ماشوم راووته چې مرګ ته یې بیخي رسولی و. نو درنو ملګرو، څه ورونو دله په ښار کې پیسې ورکړې وې، څه موږ هم ورته ورکړې وې او 20,000 روپۍ د دې ماشوم لپاره چې هغه 14,000 روپۍ مو یادونه وکړه او نور ورونو مرسته هم وه. نو دغه 20,000 روپۍ مو دې ماشوم ته راوړې. دغه ماشوم ته به په آینده کې که کوم څه ته یې ضرورت پېښېږي، ځکه اوس تازه راغلی، یو 2 ورځې کېږي چې د اپریشن نه راغلی، اوس هم دی مزل نه شي کولی. د دې دغه پلار ته 20,000 روپۍ لاس په لاس ورکوم او بقایا به درته دا ورور وغږېږي. زه دغه ماشوم یو 2 جمعې مخکې ډېر تکلیف کړی وم او غونډې او 10-12 ورځې سره په تکلیف وم او بیا دغه ورونه زمونږ راغله کلیوال دلته کلي کې زمونږ دا ویډیو وکړه، موږ سره خلکو مرسته وکړه، په ښار کې لاس په لاس یې راکړې. دا 20,000 روپۍ ماله راکړي. زما په هېڅ په سوچ کې دا شی نه و چې ما سره به دومره مرسته څوک وکړه. د خلکو ډېره مننه، خلکو ښه کومک ما سره وکړه. دغه ماشوم ژوند یې وژغورل. چا چې مرسته کړې ده موږ ورته په منځونو کې دعاګانې کړو او ډېر کومک یې موږ سره کړی دی. زموږ ډېر تر رضایي ښه کار یې کړی دی، موږ سره ښه کومک یې کړی دی او موږ ورته په منځونو کې دعاګانې کړو. کور والا مور پلار هم دي، دا ټول ورته دعا وکړه، د شپې او ورځې دعا کې دي ورته، شپې مونځ کوم ورته دعا کړه. موږ د ماشوم سره مور او پلار او زما کور والا موږ ټول ښه په تکلیف او تکلیف موږ باندې اوس ډېر رپه شو. اوس خو ماشوم ته کوم تکلیف نشته؟ نه، اوس هېڅ تکلیف نه لري. او ډاکټرانو درته څه ویلي دوایي او دا؟ ډاکټرانو ویل چې تقریبا 2 میاشتو پورې یو ټیسټ ولکړه، 2 میاشتې پس که دې کې بیا څه دغه یو ځای کېږي چې هغې دوی ورکوي، د بل پرېشن بیا مشکل وي. ښه، چې دوی خوري نو هغه تکلیف به نه جوړېږي. دا شی پکې شروع شي بیا پکې جوړېږي که نه چې هغه بس دوی ورکوي چې بیا ورته وځي چې دومره غټ نه شي پکې. ښه، اوس فلحال خو کوم مشکل نشته انشاءالله؟ نه، اوس نه لري داسې مشکل. بس درنو ملګرو، ستاسې مرستې وي او د دې ورور دعاګانې چې د دې قیمت نشته. که بیخي دی دلته اوس په ویډیو کې دعا ونه کړي، په شیشه
دعاګانې ستاسو نیتونه الله رب العزت ویني ستاسو زړونو ته ګوري ځکه الله رب العزت ویلي زه د انسانانو څېرو ته نه ګورم زه د انسانانو زړونو ته ګورم نو الله رب العزت تاسو ته د بیلې بیلې روپۍ ډېرې نیکې بدلې درکړي دغسې اړمن او دغسې مجبورو خلکو دپاره را سره بیا مرستې وکړئ موږ په مخکې ویډیوګانو کې هم ذکر کړی دی او ژمی راغی په دې ساحو باندې ډېر سخت ژمی درنو ملګرو بل ولسونه اوس وخت کې د سخت غربت سره مخ دي که تاسې درنو ملګرو څومره هم زموږ دغه ویډیوګانې ګورئ او وس مو وي نو د غریبو او د هغه یتیمانو دپاره چې هغوی هېڅوک نه لري د هغوی دپاره موږ د هر کال د کورتیو او د ژمي د وسایلو بندوبست نسو په هغې کې هم راسره خپله مرستې وکړئ نو موږ به ستاسې مرستې دغسې اړمنو خلکو ته رسوو ډېره زیاته مننه